السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمان مثال لزلمة جر غرفنا ولاړل مونږ چې کم دې مه جر غرفنا ولاړو نو مونږه وګټل آ سیټونه ما سره خپل دوستان ولاړو د مونږه سیټونه هر څه مونږه وګټل نو دا چا چې دکانو نو هغه زمونږه دا ورکړو چې وصال خپلې پالټي نه خپل اوټون نه د هغه نه انکار وکړو هغه یې ممبر شوی نه دی نو ځکه اوس مونږ راغلي یو نو اوس دی به وایي چې زه انکار شوم یا نیم کاري شوی مونږ پنځه سیټونو ټوټل ټول دوه زما سیټ اٹھاون انساٹھ ما سره بل مرګری ستاون کې ولاړو بل پی پی پندرہ کې یو پی پی سوله کې نو زمونږ دا پنځه سیټ ټوټل نو دا ټول مونږ ګټل دي دا مونږ لا لوی خوشحالۍ مکان دی بیا مونږ شعر والا مونږ ته ویل چې تاسو به مونږ سره یې بیا ورته مونږ ویل چې نه مونږ تاسو سره نه کی بیا مونږ پی ٹی آئی پچیس سو ورکو پچیس مونږ ویل پچیس سو ورکو بیا مونږ ویل چې زه پینتیس سو ورکو شعر نه مونږ مونږ چټ آیو تین ہزار اٹھ سو اکاسی ووٹو دی پی ٹی آئی مونږ والا پینتیس سو ووٹ ورکړ هغه شعر ووٹو نو نغای اوتونو 6233 ټاو نغای مټول نه کاتا کړ بیا مو دایله سټونو ورکړ نو بیا را کیمرامن چې دن دې نو حاضر چې دا تا پتا لګې دا لې چې سټونه ورې کړ یا نه پی ٹی آئی ملا فل چار ملا فل نغای مو پی ٹی آئی وا لکه نه دو سټ ورکړ درې پنځم ملا والې نو ما دا کا پورا علاقې دې پورا هر سټ ما سکلې بل زمګه یو کاسته نو غېما پولیسو کې دا کړلې دا وسیټ مو پولیسو لا یو ورکو بل زما دې غلمې پټرولیم او هغه یې نه ستاول دي زکات مې کړلې پی ٹی آئی والا غا پی پی سو لا کړې دا سبزی فاروق والا دا ټول سټنه ما ورکړلې دا غلا هغه پی ٹی آئی والا دي هغه مې غلا ورکړلې هغه یې نه ستاول ماولیات یې هغه نه چاله ورکړلې ماولیات یې هغه دا پیٹرول جو اس گران شل نو پیٹرول یم والے دی مانسا پیٹرول فیلال زکا مدم را گران کن چلا خلق پا داسے ندے نو مونگو گران اکھا دی نو اس پی ارزانو مختلا انشاءاللہ نو سبانا کا خیری اغاب پیٹرول لگا ہر سبا حق چالو شی سبانا بدا کر چالو کی دیا خواہ آدھائی بجلی بارا کے سر دا غری بجلی بارا کے خلق ماں کئی مولا میٹر رو ایداو کئی زیتان کڑن نماتے چلا کما بجلی شنو دا گندر ناتکا لکه شته ترانسفارمر باندې کوزي دا باندې نه کوزانا ګیس ګیس چې دا ګیس خو ان شاء الله هر باندې د دې لوډ شټینګ باندې کی ګیس ته ته خیر دی چلیږي چې جنریټر او چلای کنه د دې هغه وزارت جنت ګل لور کړ دی جنت ګل وین بل دا څه سره دا ورم کوه ها ها ازي بالم لیس ورګر دې بالم دې مې اسمه دی ورګر هغه سره جوړي ها ها نور دی راتون کې وخت کې تاسو صدقه دي چې سبو کې مخ کې لپاره دی ان شاء الله چې د خلکو صدقه ان شاء الله ولا موږ پر کو لکه چې سو کاری وی د وی وی زمګه د دې دفتر دی بل ټول وا راځي دا هغه موږ کو بالکل ولا څنګه دا کو کو موږ نیو زمګه کسان وی هر څه یې ولا کلیر کوي ہاں زمونږه دا شان دی هرټ کې ګوټ کول دی نو یې پر وسه کسان را کې مولا ولې ونه را دي لګ مزوران دی اوس درته غي اډې للاټ شاه اته پس غي دا پیسې به تاسو ورکوې کنه مونږ به ورکوو مونږ به ورکوو بالکل به مونږ ورکوو ها ها زه سیدام ها ها لو چې به مخ کې یا سو غنم کری یا لو نه هر څه پر لو دا کای نو بیا ان شاء الله وی له بولا سړی بوبوم ولوړو ګړ بولا او غوې کنه ما سړی بوم سکي ها بل دا چې تاو له بلولا کسان هم راضي شیر والا را روان دي دی وخت سره مونږ سکا ها نو غد د لگان دي ها نو اوس مونږه کای تاسو مو سرا تا ویل نه شو خیر دی دغه تارا د نکیږي او اوس مونږه بنکړ دي کای یا مونږه بنکړ دي را ډا پام دي ها ها چې ډا پام دي بیا ما تا پیټي دا شیر والا ویلو چې کای ته مونږ سره کیږي نو ما ته ز تاسو سره قلم نکی ها ما ته د تا وی دکان والا ویلو انا نو هغه چې ته نون لیک سره کې پیټي ما ته پیټي آی سره نون لیک والا غلان دي نیمه دای جیب تا چای نیمه هغه جیب تا چای ملک لس نو ورکړي ان شاء الله زموږ ټولې پیسې به ملک والا لای
ano tasamar total vote na ishtu ma 11200 ayo ke tai la zamga bilkul ban parta ha aga o ba pasta khola aga o pasta aga tamhi daga da ladir di kan ban khola kun ba bas lo ne param mere gate gate koli no us over la kan dis pogoli pashan ra da kuri aga bar mobile le aga film ne jodai دو نمبر دے بس صحیح مضبوط خالص تے سیمنٹ او جوڑن اچھا او ورکے دے دریو کا سان لما گیسنم اولا کو خالی نیم کے نور لالا گیا فرم 20 میٹر اے لگو لی ہاں ادا دا دئی چوائے گیس گیس کئی دے دئی تا مائل سے پاس کیا خپل کدا ٹون چ گیس ادا گیا خلا گیس گیس کئی ما تے تازو کیا خپل گیس دیر دا چلا دا نور مولا ہاں نور مولا ہاں خانو بس تو جو دا دغه نو وزیر اعظم غتی بیا کنه ها جی ها ها دا صحیح وزیر اعظم صدر بسو جوړوي صدر بس بل یو حالت ته مون سره نو غي ما جوړ کو بس هغه مران اون کلم مته ته دی لخه ها ها بس هغه ما په کینو لا ها چشمه نه کومونه ګان پورتاونه سترګې سامنا باندې ځنو بس پیغام استاد هغه خلکو ته نو هغه واورو دی ته زما دی خلکو ته سب پیغام نه هغه دغه پیغام مله چی کہ خدیا کو ندی کو باز بیا دی بیر ٹھک لرائی چھ سے کار ماری یار سو انشاءاللہ مو با حاضر چھ مون نیو زمون گا قسان بون بھی تاو سکاری نو مون سکو را دائی انشاءاللہ مو گولا پورا کرو تاو زمون گا دا ویب سائٹ گو رہی مسائی آو جی را دن فرمول لی دیر خشتا دے دیر زبردست سیزون پیور کئی دیر دکانم دیر زبردست دے چلی گی انشاءاللہ دی کسا غلط کارنا آم دا در تا دکان دی شاتا کا گودامو نے جوڑ کر دی نو گئی کہ نور کار نہ دا چلی دا فرمولی والا چلی بالکل صفا خلق تے ڈیر خشتا دکان دے ڈیر گا کو تا کدی دی منی نجی انور اس کمپیوٹر کے خا مزیدار اور کے ٹول اثر خوشحال دی ہاں